خاورې ایرې در پسې باد وی باید، داسې د مینه کې برباد وی باید، او زما خبرې در نه هېرې خیر دی، زما خبرې در نه هېرې خیر دی، زما نامه خو دې په یاد وی باید. سلامونه، مینه، درنښت قدرمن لیدونکو، هیله مند یم چې رک روغ جوړ او د عافیت جامې مو پر تن وي. د شاعرانو په لړۍ کې او په ننګرهار یا همیشه بهار کې، بیا هم په دې خپرونه کې را سره عبدالمجید پل صاحب دی. پل صاحب نو واقعا چې زبردسته شاعري کوي، خوندوره شاعري کوي، خو مخکې له دې چې شعر و شاعري ترې واورو ښه راغلاست ورته وایم. په خیر راغلی قدرمن پل صاحب. ستړي مه شئ معیار صاحب، خوشحاله شوم چې تاسو سره یم. هر څه نه مخکې د باران پلس چینل ټولو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وایم. کور ودان. پل صاحب بس فقط راغلی یم چې ستاسو شاعري واورو او مسلسله به یې اورو، نو مهرباني څه لري؟ زه به سر کې یو څو بیته ووایم چې سترګې دې په ډکو رانجو تورې دي، سترګې دې په ډکو رانجو تورې دي، ځکه تهمتونه خو در پورې دي. الله، څومره خوندور. سترګې دې په ډکو رانجو تورې دي، ځکه تهمتونه خو در پورې دي. ستا د مخ اسمان ورسره جل و بل، ستا د جبین شنه خالونه ستوري دي. هی څومره خوندور، څومره علي. ستا د مخ اسمان ورسره جل و بل، ستا د جبین شنه خالونه ستوري دي. هی د بېوسۍ مېرمنه واخلمه، هی د بېوسۍ مېرمنه واخلمه، وا هی د ناچارۍ شونډې خو سپورې دي. الله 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 الله، څومره خوندور دی. یو ځل بیا. هی د بېوسۍ مېرمنه واخلمه، هی د ناچارۍ شونډې خو سپورې دي. مخکې در نه ټول د غما سیوري دي، مخکې در نه ټول د غما سیوري دي، مخ پټ که چې ټوله دنیا ګوري. هی څومره خوندور، څومره زبردست پل صاحب. مننه رورل شوام. مهرباني نور. غزل ته به هم ورځو. یو غزل دی: زما همدومره د زغم وس دی که نه، زما همدومره، زما همدومره د زغم وس دی که نه، دومره نازونه غرور بس دی که نه، زما همدومره د زغم وس دی که نه، دومره نازونه غرور بس دی که نه. واه واه، ډېر علي. هغه مو نه پرېږدي چې یو شو سره، زمونږ ترمنځه چې کوم کس دی که نه. څومره زبردست دی. یو ځل بیا اورو پل صاحب. هغه مو نه پرېږدي چې یو شو سره، زمونږ ترمنځه چې کوم کس دی که نه. پښتنې نه وځي له کوره داسې، پښتنې نه وځي له کوره داسې، تر شا یې حتما وږی نس دی که نه. الله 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 الله. زه او زړه ځکه ورخطا ورخطا، ملاقات څو کلونه پس دی که نه. زه او زړه ځکه ورخطا ورخطا، ملاقات څو کلونه پس دی که نه. وروستی باید شاید په سترګو کې دې ځای پیدا کړي، شاید په سترګو کې دې ځای پیدا کړي، شاید په سترګو کې دې ځان پیدا کړي، ځان پیدا کړي، شاید په سترګو کې دې ځان پیدا کړي، پل نه ورک شوی خپل ادرس دی که نه. څومره زبردست، څومره خوندور. خیر بس پل صاحب مهرباني، مسلسل غزلونه درنه اورو او لیدونکو د پل صاحب شاعري نو تر ډېرو ډېرو ښه شاعري ده. دا چې څه لري نور به هم ترې اورو. بل غزل دی چې وخت د تړمو تړمو اوښکو ژباړه رانه غواړي، وخت د تړمو تړمو اوښکو ژباړه رانه غواړي، تنده امتحان د سیند په غاړه رانه غواړي. الله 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 الله، ډېر علي ډېر علي. وخت د تړمو تړمو اوښکو ژباړه رانه غواړي، تنده امتحان د سیند په غاړه رانه غواړي. څه وکړم د ژوند ملنګ مې لاس راته نیولی، داسې چې جلال او جمال دواړه رانه غواړي. الله، ډېر علي. بل باید معیار صاحب داسې دی چې ورور دا وجلب دی له میراثه مې وباسي، ورور دا وجلب دی له میراثه مې وباسي، اباده یې ګټلې ده او شاړه رانه غواړي. څومره خوندور. مخامخ ورمنډه کم یار اخوا رانه واوړي، مخامخ ورمنډه کم یار اخوا رانه واوړي، مخامخ ورمنډه کم یار اخوا رانه واوړي، غاړه راته نه راکوي غاړه رانه غواړي. څومره علي. یو ځل بیا د بیا اورو، ډېر خوندور تصویر ده پکې. مخامخ ورمنډه کم یار اخوا رانه واوړي، غاړه راته نه راکوي غاړه رانه غواړي. هی هی، ډېر خوندور. وروستی باید داسې دی چې پله خو سپوږمۍ به یې په خوب کې اوس پرته وه، پله خو سپوږمۍ به یې په خوب کې اوس پرته وه، پله یار هغه ځواني چې لاړه رانه غواړي. لیدونکو تاسو خپله قضاوت وکړئ. مننه معیار صاحب. پل صاحب فقط مهرباني او ورځه نور څه هم اورو. یو غزل تر بل غزل ښایسته،
تصویر لرونکی پرکیفه. یعنې زه به داسې الفاظ ونه لرم چې ستاسو شاعري وستایم. نو بل صاحب چې څه لري بل هم چې جوړه لاسونه به مېږدې په غاړه ګرځوی نه شم اندېښنې په غاړه. الله الله، جوړه لاسونه به مېږدې په غاړه، جوړه لاسونه به مېږدې په غاړه ګرځوی نه شم اندېښنې په غاړه. زلفې زما د چنګیز خان لښکرې تاویز د ډار به ګرځوې په غاړه. ډېر خوندور. ویلې دومره اجازت درکوم که بېدانه انرز بیخي په غاړه. زما د خوښې غزل یې راته ویلی، دا بیا اورو، دا به ډېر خوندور و. ویلې دومره اجازت درکوم که بېدانه انرز بیخي په غاړه. واه ډېر عالي. څومره نازونه دې په غاړه وړمه، دومره منت خو به مې وړې په غاړه. لیدونکو وایم چې زه به داسې الفاظ نه لرم چې زه د پل صاحب شاعري وستایم. پل صاحب دا بیت بیا هم اورو، ډېر خوندور دی. څومره نازونه دې په غاړه اخلم، دومره منت خو به مې وړې په غاړه. دا یو الزام د لونګینو پر ما، دا یو الزام د لونګینو پر ما، دا یو پیغور د زمانې په غاړه. ډېر خوندور، ډېر عالي. چېرته به پروت د ویالې په غاړه، پله کمرې نو ته به مرې په غاړه. ډېر خوندور، ډېر زبردست. نور هم اورو څه چې لري. بس ما ته خو یې دومره خوند راکړ چې فقط غوږ ورته ونیسم او واورم یې درنه. یو غزل بل هم دی پخوانی چې ټول وجود مې داسې زیړ لکه د مړه شو، د ناکام محبت یاد مې را په زړه شو. الله، ټول وجود مې داسې زیړ لکه د مړه شو، د ناکام محبت یاد مې را په زړه شو. ناګهانه مې نن درد په زړګي راغی، ناګهانه مې نن پام ستاسې په وره شو. خو ویل به دې چې خدای دې لیونی کړه، لیونی شوم زړه دې یخ شو، زړه دې ښه شو. خو ویل به دې چې خدای دې لیونی کړه، لیونی شوم زړه دې یخ شو، زړه دې ښه شو. څومره زبردست. هره هیله دې نصیب درته زندۍ کړه، هره هیله دې نصیب درته زندۍ کړه، هره هیله دې نصیب درته زندۍ کړه. یو ارمان دې هم زړګي یې پوره نه شو. واه ډېر خوندور. وروستی بیت د دې غزل دی چې بیا له ما څخه چا دا پوښتنه وکړه، بیا له ما څخه چا دا پوښتنه وکړه، پل خو اوس ستا سره و چې اوس څه شو. دا وروستی مخته یې څنګه وه؟ بیا له ما څخه چا دا پوښتنه وکړه، پل خو اوس ستا سره و چې اوس څه شو. پل صاحب ډېر خوندور. پل صاحب وروستي چې هر څه لري هغه هم درنه اورو. دا نوی غزل دی تقریبا چې ګل مې په لاسو کې وچ د نه راتګ په تور دی، ګل مې په لاسو کې وچ د نه راتګ په تور دی. لرې سره نه یو په یوه ښار کې مکور دی. زر کیسې مې ستا په اړه ولوستې بېغمه، دومره انتظار مې وکړه وایه څومره نوره دی. وینو وطن وینو تباه کېږي مګر هی نو، څه د بې حسۍ څادر خور شوی په هره لور دی. دا بیت داسې دی چې ما نه تنهایي مرورېږي شپه پخه شوه، ما نه تنهایي مرورېږي شپه پخه شوه، ما نه تنهایي مرورېږي شپه پخه شوه. وبخه زړګیه درنه لاړم دلته شور دی. الله، ډېر خوندور تصویر. دغه یو ځل بیا هم اورو پل صاحب. مننه مایار صاحب. ما نه تنهایي مرورېږي شپه پخه شوه، وبخه لالیه درنه لاړم دلته شور دی. وروستی بیت دی تا نه بغیر ژوند تیرول کفر دی منې بس، تا نه بغیر ژوند تیرول کفر دی منې بس، ستا یې څه پروا پله خو ما لره پیغور دی. مننه مایار صاحب. لیدونکو نو د پل صاحب شاعري مو هم واورېدله. په وروستیو کې یو څو پوښتنې ترې کوم، نو دی به حتما ځواب راکوي، او دا چې کیمرې ورته لګېدلې دي کیمرې ورته اندي حتما به ځواب راکوي. پل صاحب ستاسو شاعري تر ډېره ماتې ناهیلې او یو شوخ بیتونه هم پکې لیکئ. دغه ناهیلي او مات شعر دي تر څنګ یعنې چې تاسو فکر کوم چې په مینه کې مو ماتې خوړلې وي، او که کوم بل دلایل دی چې تاسو د شاعري کوئ؟ د مینې خو ماته خو دې وویلې که نه چې مینې کې به دې ماتې خوړلې وي. زه ده ته مینه کې ماته وایم چې څوک خپلې معشوقې له ورسېږي. هغه څنګه؟ خو مینه چې کوم مونږ ته تعریف شوې ده، اوس څومره د مینې باره کې اورېدلې دي یا کتابونو کې چې څومره لوستي دي، تر ټولو بهترینه مینه هماغه ده چې مینه په دې دنیا
انجام دغه ته ونه رسېږي، سر ته ونه رسېږي. هغه بهترینه مینه ده. هغه بهترینه مینه ده. ځکه تاسو رسېدلي یئ؟ بدبختانه مثله چې که ته چېرته خپلې معشوقې سره ته ورسېږي نو هغه دا زموږ ټولنه داسې نه ده، زموږ دا رواجونه داسې نه دي چې کوم مینه دې ورکړې وي یا تاله یې درکوي یا کوم نازونه یې ته وړي په غاړه باندې هغه بیا وروسته نه شي وړلی. دا ټولنه تا ته د هغې اجازه نه درکوي، نو هغه ژوند هغومره خوندور نه وي. بل صاحب کومه شاعري مو چې کړې آیا ټول به ما همغه چاته کړي وي چې تاسو پکې یادونه وکړه چې بدبختانه همغه مشقې ته به مې کړي وي او که دې تر څنګ یو بله پوښتنه هم لرم تاسو ته دې ځواب راکړي؟ نه، شاعري د الهام د مخې نه او یا کوم درد ما ته پیدا شوی وي د هغې د مخې نه ما شعر لیکلی دی. ځینې ملګري وایي چې د پل صاحب د ملګرو پوښتنه ده چې باید درنه وشي، وایي پل صاحب چې په ورځ په ورځ چې د شاعري لا ښایسته کېږي رنګ راوړي دی وایي بار بار مینېږي او بیا چې کله د ماتې سره مخ کېږي وایي دی د دغې شاعري لا رنګینه کېږي. دا څومره حقیقت لري؟ هغوی داسې برداشت به کوي ملګري که نه، خو حقیقت داسې نه وي. حقیقت دا دی چې تر اوسه پورې زه په چا نه یم مین شوی. ته په چا نه یې مین شوی خو بدبختانه نه یې رسېدلی؟ خیالي مینې وي. ښه بیا تر ډېره تاسو یو یادونه وکړه چې بدبختانه زه نه یم رسېدلی؟ نه اوسنی یو د خندا خبره به وکړو. اوسني شاعران خو شل ځایه مینېږي. ما د هغې خبره درته وکړه. ښه بلکل دا خبر وایي چې تاسو هم د شاعرانو له ډلې یاست چې تاسو یې له شل ځلې مینېږي او دا خبره مو تایید هم کړه. تر ډېرو زیاترو ملګرو دا سوال درلودو چې پل صاحب همیشه مینېږي چې کله ماتې سره مخ کېږي بیا ښه شعر لیکلی شي. خیالي مینه ځان له پیدا کړو ځان ترېنه بېرته خفه کړم داسې معامله. خیالي مینه هغه وایي کوم مجرد و بیا وایي یو پښه په دې بله پښه والی وایي چې ای فلانه ایمه مې خوږوه پوه شوې ته به هماغه کیسه کوې. ښه بل صاحب ډېره مننه چې وخت یې راکړ او واقعا خوندوره شاعري مې درنه واورېدله. ما ته خو یې کیف راکړ چې ډېره درنه واورم، خو دا چې د خپرونې هغه معیار هغه معیاري وخت پوره کېږي انشاءالله بیا به هم راځو همیشه بهار ته او بیا به هم ستاسو کوم څه مې چې نوي لیکلاتوان به بیا تر لیدونکو او هغه کسانو چې تاسو تعقیبوي تاسو څاري د هغوی به یې ورسوو. مننه تاسې نه چې زه م د دې غوړو ګڼلم چې کور ودان کوم پیغام څه لرئ مهرباني کې هم دې ستاسو خدمت کې دي؟ بس پیغام به دا وي چې اوسني حالات کې که شاعر وي که عام خلک دي که دا کشران ځوانان دي دوی ټول ناهیلي دي، یو ډول ناهیلي لري. دې ته زما دا پیغام دی چې په یو بیت کې به ورته ووایم چې پام د ژوند ځنګل کې چې ونه ډار شي ژوند کې چې بس هر څه کوي خدای کوي که نه. نو زه وایم چې تاسې مه ناهیلي کېږئ او هېڅ څه مونږ تر اوسه د لاسه نه دي ورکړي بلکې مونږ تاسې مطالعه وکړو. دا وطن کار ته او علم ته ضرورت لري. هغه په هغه رقم کېږي چې مونږ تاسې زده کړو ځان ورسوو او راتلونکي کې د خدمت جوګه شو د خپل وطن لپاره انشاءالله. کور ودان پل صاحب ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. د باران پلس ټولنیزې رسنۍ قدرمنو لیدونکو بیا هم په دې برخه کې یا په دې خپرونه کې د شاعرانو په لړۍ کې را سره عبدالمجید پل صاحب واقعا چې یو له ځوانو تاندو او زبردست شاعرۍ والا شاعر دی. نو له تاسو هم ډېره مننه چې د خپرونې تر پای پورې را سره پاتې شوئ. تر بلې خپرونې مو بیا هم په پاک او عظیم رب سپارم. هر چېرته چې وایي ښاد آباد او سرلوړي دې وي. ښه وخت. له لیدلو مو مننه.